بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدرمون اللي دونكو او اوريدونكو هلا من نمت روغ وجوړ اوسي د نړۍ په هر ګوډ کې چاستي خوښ خوشاله او سوکاله اوسي او پر شوند مو هميشه خوښي او مسکا خوره اوسه ساس دې بشپړې روغتیا په هلي ګلونو بیا هم د رخصنه خبرونه پایل شول او هلا من نمت تری وساته چینل بلدل نکړی او د خپل خبرونه لیدونکو اوسي هغه څه مو چې په نننې خبرونه کې راغون کړ دي تر څو ستاسو درنه حضور ته وړاندې کوم په دې هلي ساسه د خوخي وړ وګرځي او خپل نیک نظرونه را سره حتمان شریک کړئ لکه په ټولنیزو رسنیو کې فعال اوسئ هڅه خو هم فعال ای انټرنیټ خولرای ټولنیز رسنی تعقیبوي نو زمونږ د خبرونه په وړاندې هم فعال اوسئ خولي خولي کومنټونه وکړئ او هغه څه چې تاسو غواړئ مونږ په خپل د خبرونه کې تاسو ته خبره کړو هغه له مونږ سره شریک کړئ تر څو مونږ هم په راتلونکو خپل ورنو کې تر هغه حد ته د عملی بڼه وړ و هغه عملی بڼه ورته ورکو نو د رخصنه خبرونه ده بیا هم همزول او همکاران می را سره دي او تر یو ساعت ابو ساس پچو پړخیو فرشته جان همسته او روح افسا جان همسته نو تاسو همشته قدرمن میلمانه همشته نو په دې لیو چې پاتې شي شکر دې سینا جان اسلام تا ته روح افسا جان ته ان شاء الله تاسو بوتول خې دون کې اسلام تاسو ته خو د وکټور بروغ جوړ خوشاله سو کالې ده خوشالي او صحت او عافیت جمعي په تانو لري او د خپل خپلوانو د خپل عزیزانو د خپل کورنۍ له څنګه به یوونه وروسته د رخصنه خبرونه واره ورسېده تاسو په درنه خدمت کې د سینې په وینا سره کچیر ته غواړی زه خو تاسو داخل غنم په دې خبرونه کې زنه موږ ټول تاسو هم د خپلونو تاسو د کچیر ته غواړی په کې نظر راکړي هغه واتس اپ شمیره چې تاسو د ټلویزیونونو په سکرین باندې ښکاری هم کولای شئ هلته مسیج وکړئ او یا که هلته نه شئ کولای په فیسبوک کې په ټولنیزو پاڼو کې هم که چیرې خوښه مې هلته خپل نظرونه را سره شریک کولای شئ نو په خبرونه کې د نورو برنامو په شان باندې هم میلمانه راسره دي همداسې موږ خپل هم ځینې خبرې اترې لرو ستاسو لپاره د تاسو لپاره پورې واورئ او ځانونه داسې وګڼئ لکه موږ او تاسو ټول چې یو ځای ناست یو زموږ خبرې او ستاسو خبرې ټولې یوې دي ځکه موږ په یو ټولنه کې ځوان کوو زموږ د زړونو هغه درد هم یا هغه خوشحالي هم موږ ټولې سره شریکې دي نو د دې لپاره ډېر ښه کولی شئ او د بلو زړونو نه راسته واستې فرشته جان ته وویل چې موږ لیدونکو سره یو ځای یو هغه یو ټوکه ده اوس که یو چاته ووایي چې خپل کور دی ده که نه مثلا یو میلمه راسي بیا ووایي چې خپل کور دی ده نو هغه صاحب د کور ووایي چې ښایي هغه بل برق راوړی چې تاویل یې کړي چې اوس لیدونکي هم بل د برق ځکه بل د برق هم په همدې وختو کې ورو ورو راځي روحفظه ته به هم ورسو روحفظه جان څنګه یې بخیر باشي حسینه جان قن سلام به فرشته جان حسینه جان خدا کنه هم اگه تا اینجور ساعت من سرحال باشین خصوصا هموطنهای عزیز ما دیگه روی نر آستاس و فصل سرمام رسید و دیگه تا که میتونید همیشه فکرتان به فکر ساعتتان باشه اسینا جان قن این تقریبا چندین وقت در بر گرفت که طرف ولایت ما شهر زیبای ماهیرات هنوز هم زلزله جریان داره دیگه این بیزا یک جای تاسف است و کمک ها و مردم ما بیخی علیمی حادثه که رخ داده بیخی حیران انگیز هستیم که چه حالات سر ما آمده اما رای حلش هم دیگه یعنی باید بگم که هیچ کس جز از پروردگار نمیتونه که مثال جلو از این حادثه را گرفته بتانه دیگه تشکر این میکنیم خاص خاص از خود حسینه جان قند که همیشه به مردم خود خدمت کرده همیشه کمک کرده خدمت کرده ما در برنامه گذشته هم یاد کردیم که حسینه جان در برنامه حاضر نبود به دلیل که حسینه جان طرف ولایت هرات رفتنی بود و نبودی خودت نرفته بودی اما کمک هایی که تانسته و جمع‌آوری کرده بود ما از طریق برنامه خواستم که شخصا ازش تشکری کنم چون مثال ما میتونیم که با تشویق همدیگر خود حمایت کنیم شاید من نتونم مثال کدام ایواد یا کدام توفیه بره حسینا جان میتونم اما یک کلمه ای که برش میگم که واقعیت حسینا ملت خود دوست داره خواهش میکنم سلامت و سی رو حفظه جان پرتل شکت سی پر وانسان که سیزمونگ هر حوادوال خدای مکر الکسون سر مخامخ کیگه مونگ ده یو انسان پا حیث ده و افغان پا حیث ده په دردونو بانده کړیګو ډیر هڅه مې وکړل چې شخصا خپل هرات ولایت ته لاړ شم خو متاسفانه د ځینو ستونزو له امله او تر ټولو مهم ده چې زه کوچنی ماشوم لرم نو امکانات دې نه و چې زه هم روزه لاړ شم او بیرته راشم ولی هڅه مې وکړل چې خپل هیوادوالو په مرسته باندې خپل هراتي
هي ودول سره خپل هغه هم دردي شریک کړو خدای دې وکړي کم وسی یا ډیر وسی له هی ودول نه مهم هله ام داد دې هی ود په ګورګور کې خوشبختانه ځوانان او چت سول بیل بیل کمپاینونه پر لاره واچول خیمه ودرولې او هی ودول نه د مرست غوښتنه وکړه ترڅو هیراتی هی ودول سره مدغه همکاري وکړو متاسفانه اوس هم په هیرات کې زلزلې روان دي اوس هم حملته ډیره زیاته بد ورځ ده او د ټول نه مهم ده چې هیرات کې هوا سړه ده د هیرات شمال د هیرات باد او طوفان په ټول افغانستان کې نوم لري او متاسفانه په پندغه موسم کې دغه طوفانونه رامنځته کیږي نو زموږ هیراتي هیوادوال واقعا له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي ډېر او دوی یادونه وکړه د مرستې د خلکو سره څه فکر کوم سینې وزنه شی سي هغه مقدار مهمه نه ده او الله هغه ته دومره پام نه کوي یعنی هغه څه ته پام کوي هغه ستاسو نیت ده هغه همدا د صدقې دا مرسته کول دي چې موږ دې بل سره کوو نو مهمه دا نه ده چې اتمن څوک وایي زه به ډېره زیاته مرسته وکړم او کمه یې زه نسم کولی زه سجده کوم که موږ کم هم کولی شو چا سره مرسته وکړو ډېره ښه ده هغه ټول هیوادوال چې مرسته یې وکړه په هیرات کې له خلکو سره د هغوی ټولو د ډېر زیات کور ودان یو ډېره مننه او اوس یو بله مسله متاسفانه د هیرات زلزله ځپلو تر څنګ چې د افغانانو لپاره دوی خواشینوونکی خبر و هغه افغان مهاجر چې د پاکستان هیواد نه بیرته افغانستان ته راستنیږي د دوی وضعیت سینې چې په ډېر یعنی ضربل اجل یې ورته ټاکلی و او په ډېر نا سمو شرایطو کې دوی ته به وویل شول چې باید ووسي دغه ځای نه او دلته راسي خو زه سجده کوم د خپل وطن غې که هر کله هر وخت او په هر زمان کې خپلو هیوادوالو ته اخلاص ده داسې دوی راسي افغانستان ته خدای دې وکړي چې ټول هغه کسان چې په دې برخه کې مسؤلیت لري مسؤول دي دوی دپاره هغه ابتدایي کومکونه او ضرورتونه چې دوی لري هغه ورته برابر کړي لکه څنګه چې د هیرات زلزله ځپلو سره مرستې وسوې دوی سره باید مرستې وسي نو د دوی اړتیا ډېره زیاته لري خو تعداد یې ډېره زیاته سینې دقیقا او فرشته جانې د هغه کسان نه دي چې مثلا موږ وایي چې په دې دوه درېو کلونو کې چې پاکستان ته تللي ول هغه بېرته راغلل افغانستان ته بلکې داسې کسان په کې شته موږ په ټولنیزو رسنیو کې ویډیوګانې ګورو چې ځینې کسان وایي موږ څلوېښت کاله پنځه څلوېښت کاله پنځوس کاله حتی ځوانان وایي چې موږ همدلته نړۍ ته راغلي یو همدلته پیدا شوي یو همدلته ځوان شوي یو اوس موږ په لومړي ځل وایي خپل وطن ته ځو صحیح ده چې د افغانستان غېږه ټولو افغانانو ته خلاصه ده ولې امکانات مهمه دي یو څوک راسې د پاکستان تاسو موږ او تاسو خپله فکر وکړو په دې یخو حالاتو کې هوا سړه ده استوګنځي ته ضرورت لري شاید پیسې هم ونه اوسي ستونزې ډېرې اوسي دولت هم هڅه په دې کې کړې ده ژمنې کړې دي چې دغو هیوادوالو سره به مرستې کېږي ولې زه فکر کوم چې تر تېره پورې داسې مرسته لازمه ده چې هغوی ته باید یو سرپناه پیدا شي هر هیوادوال مو چې هرې سیمو یا هر ولایت پورې اړوند دي ښه ده چې په خپلو ولایتونو کې ډېرې مځکې دي هغوی ته مځکې وویشل شي او زر حداقل د اوسېدو لپاره یو دوه کوټې یو هغه د ضرورت وسایل ورته آماده سي ځکه چې زموږ دغه هیوادوال هم یعنی په ډېر ناهیلۍ سره هیواد ته راغلي دي بلکل انشاءالله خوږ ډېر سره همکاري وکړي البته یعنې دا مشکله ما او ډېرې لوی ستونزې حل شوي دي دا به مال سره خیر سره سم دی ولنه دمي وخت لیدونکو وروسته له دمې نه بیرته راګرځو موږ سره اوسئ د خبرونې ډېرې ښې جالبې برخې پاتې دي ستاسو نه ستاسو ملتیا غواړو لیدونکو ور بیا هم تاسو ته ښه راغلاست د خبرونې ته مننه له دې چې خبرونه ګورئ د خبرونې په دې برخه کې له ځانه سره ډېره پتمنه میلمانه لرو او دوی واقعا د ټولنې خدمتکار دي زهره ولیزاده چې د ښوونځي د مالی برخې مدیر مسؤوله ده او دوی سره به د ژمي په موسم کې د زده کوونکو په زده کړو همداسې د دوی څه وکړو باید باندې خبرې وکړو تاسو ته ډېر ښه راغلاست یم ستړي مسې برنامې ته به نام شاه شاهان خداوند مهربان زهره تخلص میکنم و دیزاده یک تن از مدیری مالی ما میباشه ډیر خدام بیا هم تاسو ډیر زیات خراغلاس مهم از زهره جان ډیر خد از ذکر وز خونه لیدون کو ورو ورو زده کوونکي رخصت کیږي د خپل درسونه نو تر شمی موسم د داسې د شمی په موسم کې په دې میاشتو کې ستوري رخصتي کوم کارونه باید دوی تر سره کی اکثر زده کوونکي دي دوی ډیر ښه په منظم شکل سره زی کورسونو ته یا نورو د زده کړې مرکزونو ته چې هلته خپلو درسونو ته دوام ورکوي ځینې زده کوونکي هم دي په کور کې غواړي چې خپلو درسونو ته دوام ورکړي او ځینې زده کوونکي هم دي همداسمانه د هغوی ته ډېر کم ده چې اصلا نه غواړي بیا په جریان د ژبې کې د کتاب مخ خلاص کړي سو زده کوي فقط هماغه څومره چې مکتب ته ځي دوی لازمي ګڼي چې درس وایي نو په دې هکله باندې به له دوی سره خبرې وکړو زهره جانې راځئ په پیل کې به د دې په هکله باندې راته ووایي چې علاقمندی شاگردا در روی چند ماه که اونا رفتن به مکاتب و درسا چطور بود و
علاقه داشتن با شوق واسه مکتب میامدن یا خیر؟ بله، تمام شاگردها بسیار زیاد به علاقه مندی به مکتب میان و با یک علاقه خاص، با هر روز با این که میان که یک چیزهای نو یاد بگیرن، چیزهای خوبتر و بهتر یاد بگیرن. و همین قسم که هر شاگرد، هر متعلم که علاقه زیاد به درس داره، عالم همین قسم است، تمام شاگردها علاقه بسیار زیاد به مکتب میان. در ډیر خداب او دا ډیر هله بخون کې خبره ده چې زکون کې ماشومان ډیر په مینه سره په شوق سره ځي مکتب ته. دخترو هم هستن در مکتب که شما مجه مسئول هستین، میان بختور درس خوندن؟ بله، دخترو تعدادشون چقدر است؟ از صنف اول تا صنف ششم میباشن، اما تعدادشون بسیار کم میباشن، نیست بله، تعداد زیاد نیست، تعداد کم میباشن، یعنی طبقه اوناس ما کمتر میباشه. از صنف اول تا صنف ششم طبقه اوناس داریم درس میخونن و به بسیار علاقه زیاد درس میخونن و به هی آرزو هستن، علاقه هستن که کسایی که صنف شش هستن که بسال بتونن صنف هفتم پیش ببرند، بتونن مکتب بیاین و صنف هفتم به طور نرمال مکتب خود پیش ببرند، بتونن درس خود ادامه بدن. انشالله که امو آرزویشان برآورده شه و انشالله که بس الله این دینا بتونن صنف هفت خود را تو کسایی که صنف 12 هستن بخیر برن به طرف درس های خود. زهره جان در مورد ازی بر ما بگو، شاگردایی که بعد ازی بخیر سه ماه زمستان رخصتی میکنن، به نظر شما کسی که چندین سال میشه همراه شاگردا در جریان هستین، اونا را هر روز میبینین و بر شما بهتر معلوم میشه که اونا در سه ماه زمستان چگونه باید درس بخونن، در کجا درس بخونن تا بهتر آماده شون به سال درسی آینده. ما دو بار کورس های یکی تحویل مدت داریم، یکی کوتاه مدت داریم. کوتاه مدت به خاطر یادگیری زبان می باشه و تحویل مدت ما به خاطر که شاگردایی که بعد از تایم می خواین و درس های خود ادامه بدن یا مشکلات در درس خود دارن می تونن بعد از تایم بخونن. و کوتاه مدت ما به خاطر اگه شاگرد می خواهد که به خاطر که یک سال ارتقای سن بدن می تونن در کوتاه مدت بیان آمادگی بگیرن، مضامین یک سن بالای خود آمادگی بگیرن که بر سال بعدی آماده باشن امتحان بدن یک سن بالاتر برن. چقدر خوبه، چقدر برشان زمینه را مساعد میکنه که سال تعلیمی آیندهشان برشان آسوده تر باشه، راحت تر باشه؟ بسیار زیاد زمینه خوب برشان مساعد میکنه و درسای سال آینده بسیار خوب آماده میباشن و آمادگی بسیار خوب میداشته باشن و به درجه که میخواین میتونن که برسن. بسیار خوب. و ای را میخواییم زهره جان ازی بر ما بگوییم که ای بسیار پروسی خوب است که شما برای انداختین، ولی بغیر ازی کسایی که در خانه هستن و اینا متاسفانه یا از لحاظ اقتصادی یا به ای که شاید اونا مشکل دیگه در فامیل داشته باشن نمیتونن برن به مراکز که باید روش درست بخونن درسی، در خانه چگونه میتونن درست بخونن تا موفق بشن؟ در خانه میتونن کتاب‌ها رو داشته باشن و کسی که اگه در خانهشان کمرشون کمک کنه و به غیر از این، تنها به خاطر از این نیست، ما میتونیم شاگردای خود رایگان میتونیم، کسایی که مشکلات اقتصادی دارن ما رایگان میگیریم و به غیر از این بسیار تخفیف ما می داشته باشیم، تنها به خاطر از این نیست که باید فیس تحویل کنن، میتونن رایگان میتونن بیان درس بخونن، ما مشکلاتشون رو در نظر از همه گیره گرفتیم که رایگان هستن و میتونن و به بسیار پول اندک میتونن درس خود ادامه بدن. زم را خدا، یعنی داغ کسان لپاره ز دوای مده زایر خبره در طول زکون که مکتب تا چیزی دوی علاقه لری لدی سر ازی با جمعی که هم یا مصروفیت و لری یا چیر تلارس یا در کال لپاره دوی در سونه دیر استانه کی کسی در جمعی پدری میست و که دوی در سونه دیر مزامینه که باز شما در این سه ماه زمستان برشان میخواین درس بتین کدام مزامینه؟ مضامین مکتب هم می باشه و دیگر به غیر از مضامین مکتب می تانند کمپیوتر، انگلیسی و کسایی که علاقه‌مندی به آلمانی، فرانسوی دارند و دوستای ما هستند می تانند بیانی ها را درس بدن، همراهشون کمک می شن و مضامین مکتب هم هست. در کل مضامین مکتب از صنف آمادگی ما که بخواین آمادگی بگیرن تا صنف 11 هم ما و آمادگی کنکور همچنان برای آمادگی کنکور هم می تانند بیان درس بخوانند. شما پروسی را که برانداختین حتما نام نویسی شروع شده و علاقه شاگردان چطور است؟ پرنظر نام چقدر سال خواهد آمدن؟ بسیار زیاد علاقه مند هستند، بغیر از بسیار والدین ها حتی بر ما یک ماه پیش پیشنهاد بر ما کردن باید کورس ها دایر شد، قسمی که هر سال کورس های زمستانی ما دایر می شد امسال هم همون قسم بسیار برنامه های خوب بر زمستان برشان ما گرفتیم و ثبت نام داریم و کورس های زمستانی ما شاگردای ما هم از طبقه اوناس تا صنف ششم و هم از طبقه ذکور ما ثبت نام داریم، هم در زبان ثبت نام داریم و هم در مضامین مکتبشان. صحیح. فامیل اینا و پدر مادر از اینا نقششان چی است در این ماهی که اینا در خانه می باشن یا اگر اینا نمیتونن مثلا یک جای برن در یک مرکز درس بخونن در خانه باید چی کنن؟ به اینا راهنمایی بکنن که درس بخونن؟ طبق تمام والدینا کوشش میکنن بالای اولاد خود در زمستان و خصوص که میگه باید آمادگی بگیرن
ای امی قسم اما والدین آمادگی خود میگیرن اگر در کورس ها روانشان میکنن خوب مونه که در کورس هستن یا در مکتب اگر نباشه در خانه هم میتونن مزامینشان امرایشان طبق تقسیم اوقات برشان جور کنن هر روز در تقسیم اوقات درس بخونن و ساعتشان مشخص کنن برشان مثل یک برنامه باشه مثل یک کورس باشه یا مکتب باره این قسم میتونن برنامه خود بسیار درس خود بسیار به خوبی پیش ببرن آمادگی میتونن بر سال بعدی خود بگیرن کورنۍ ډیر مهم نقش لري د کسانو لپاره چې دوی په خپلو کورونو کې ماشومان درس وایي ځکه صحیح ده یو پلار چې کله سهار ځي ماښام بیرته کور ته راځي خپل ماشومانو ته کولی شي د ورځې په جریان کې مثلا دوی ته د هغوی کورنۍ دنده ور په ګوته کړي چې ته باید نن دغه مضامین تر دغه ځایه پورې ورته یې په نښه کې وی وایې باید او دا یو جبري غوندې واوسي په دوی باندې نه داسې مثلا که وو ولې خو تر خو کنه هیڅ خو متاسفانه ځینې کورنۍ موږ داسې لرو چې پلار په خپل کار باندې مصروفه ده مور د خپل کور په کار باندې مصروفه ده او څومره چې باید دوی توجه وکړي د خپل ماشومانو د زده کړو لپاره نه ده کړې هغه څه چې دا دوی پاینده باندې څومره پته اغېزه درلودلی سي شاګرد که اگر خودش علاقه‌مندی خاص داشته باشه بدون از یک کسب و کارش میتونه خودش برنامه ریزی به خود کنه درس بخونه اگر شاگرد هم طبق گفته خودتان که والدینش مصروف می باشه و خودشان بی پروا باشه معمولا به سال بعدی بسیار مشکلات روبرو میشن اگر والدینشون توجه داشته باشه یا خودش علاقه‌مندی داشته باشه میتونن اگر بر سال آینده خود بسیار خوب برنامه خود داشته باشن و پیش برن اگر والدینشان مصروف باشه و خودشان هم علاقه نداشته باشه طبق معمول دیگه بر سال آینده بسیار زیاد برش مشکل پیش میه بدون شک و یک طریقی که بسیار خوب شده و بسیار راحت هم شده که یک تعداد زیاد از کسایی که میخواین درس بخورن مصروف هستن و بسیار موفق هم از طریقی درس خواندن آنلاین است به نظر شما چقدر موثر است؟ آیا شما دارین اینطور یک امکانات را؟ آنلاین ما طبقه اوناس ما درس نداریم به طبقه اوناس که بخونن طبقه ذکور ما خودشان میتونن در کورس های در مکتب درس بخونن اما آنلاین به طبقه اوناس نیست و آنلاین بسیار خوب است میتونن پیش ببرن در خانه میتونن راحت تر درس خود بخونن بسیار خوب است خب انشاءالله زیده آمار دیر سی و دیره زکاون که دنجون و لبرخینه درس وایزه که هیلمنتیا ډیره ضروری ده هر ورځ کولای شي سبا ته راځي که ډیر لوی تحول راغلی تغییر راغلی ان شاء الله دوی ته کالته درس ویلو لپاره زمینه مساید است اجازه به ورکړل سي تاسو پیغام اورو پیغام به شاگردای عزیز می است که هیچ وقت درس خواندن پشیمونی ندارد به هر سن سالی که باشیم درس بخونیم درس خواندن پشیمونی نداره به جز که فایده ش ببینیم پشیمونی نیست و پیغام می است و شاگردای عزیز و متعلمین عزیز ما کسانی که اگر به طبقه هنر زمینه مساعد نیست میتونن در خانه بخونن دست درس کشیدن نکشن که بگویند ما به نمیتونیم در خانه درس بخونن زبان بیاموزن و به دیگر شاگردای ما باید درس خود ادامه بدن بخونن و به سال آینده آمادگی خوب داشته باشن تشکر کوم از حضور شما تشکر سلامت باشین تشکر از برنامه شما هم سلامت باشین اولیدونکو تاسو هم ډیر مننه کوم ځخ پرونه ګوري د خبرونه نوري برخه هم را سره ډیر جالب دي نو اوس مخ خبرونه سره وځي اوس مې ولان شندمه ورسته لدمینو بیرته راګرس ګلونو لیدونکو به هم تاسو ټول ته خراغلاس وایم او راورسیدلو معلوماتي برخه ته په دغه برخه کې موږ همیشه تاسو سفرونو ته بیایو د افغانستان ښکلو ولایتونو ته ښکلو سیمو ته او ښکلو ولسوالیو ته چې واقعا ځانګړې ښکلا لري د کال په هر فصل کې حتما یو طبیعي ښکلا الله پاک هغې سیمې ته ورکړې ده او دا چې ډېرې زیاتې ځانګړنې لري نو زه فرشته جانه همیشه په دې هڅه کې یاسو چې د اونۍ په لړ کې تاسو ته ښکلې ښکلې معلوماتونه را پیدا کړو د بېلابېلو ولایتونو په هکله هغه کسان چې د هغې سیمې اوسېدونکي دي خو لا به خوشحاله سي او هغه کسان هم چې اوسېدونکي نه دي حتما علاقه پیدا کوي چې هغې سیمې ته لاړ سي افغانستان مو خپل وطن دی او ډېره ښه ده چې هرې سیمې ته سفر وکړو له خپلو وطني تولیداتو څخه استفاده وکړو او خپل هیواد په زرغونېدو کې خپل رول ولوبوو نو نن مو هم که خوښې وي یو ځل به کندز ته لاړ سو او وروسته له هغه نه هم چې چیرې ځو اوس یې نه وایو په تمه اوسئ قدرمون لیدونکو موږ تاسو پوهیږو چې د کندز ولایت د افغانستان د شمال ختیځو ولایتونو له ډلې څخه دی چې مرکز د کندز ښار دی او د افغانستان یو مهم تجارتي او بندري ولایت دی د دې ولایت شمالي سرحد د آمو سیند تشکیلوي او همدارنګه تر اویا کالو دمخه نفوس د کندز ولایت ډېر زیات کم ول
او مرکز هم هغه وخت د خانابات ښار وو او همدارنګ ویلې سو چې په پخوا وختونو کې د امو سین په غاړه یو کلک او یو ډیره غټه کلا موجوده و چې متاسفانه د مغول په وخت کې به دغه کلا له منځه لاړله او ونړوله خو په 1318 شمسي کې د امان الله خان په وخت کې دغه کلا بیرته سره ورغول شول چې د کندز ولایت یو ځانګړی ښکلا او ارزښت دغه کلا ورکړی دی همدارنګ ویلی سو چې د کندز ولایت یو ډیر سمسود آباد او خیراز ولایت دی او ډیر آبادی او زراعت لري دلیل هم دا دی چې د کندز آب و هوا د هر میوې د هر دانې لپاره او د هر نوع زراعت لپاره یو برابر آب و هوا ده چې برابر ده او هلته کرنه او زراعت ډیر ښه پرمختګ کړی او ډیر ښه مخې ته ځي همدارنګه ویلی سو چې د اوړي په موسم کې تودوخه تر 42 درجه سانتي ګرید پورې رسي او په ژمي کې هم تر منفي صفر پورې هم راښکته کیږي همدغه د هوا ګرموالی د دې لامل دی چې د کندز خټکینه د یادولو مشهور دی کلنۍ اورښت هم له 300 څخه تر 400 ملي متر پورې اټکل شوی دی او له بحر څخه ارتفاع هم 430 متر دی پس لای تو د خوجم بیا سور دی ځین کسان چې هغه سیمې کې اوسې په مجموع کې سمال سیمتاش او پکندوز او تخار دي سیمو کې بیا غوی وایي چې زمونږ سیمې پکاو پوستین دي یعنی همزمان باید هم پوستین واغوندو د ګرمۍ لپاره همزمان باید هم پکاو وکړو ځکه چې 15 دقیقو کې هلته هوا بدلون کوي ویلې سو چې د کندز ولایت د غبرکو قرباتور او خواجه عبدالقاسم په نامه ډیر مشهور غرونه لري او د خاناباد سین د گاوکش نهر د کندز نهر د کندز سین او نهر تقی او د علی آباد نهرونه د دغه ولایت مشهور نهرونه دي چې دغه ولایت په سمسورتیا او زرغونتیا کې ډیر زیات رول لوبولای دی او همدارنګه ویلې سو چې خلک ډیر یعنی زده کړو ته هم علاقه لري ځوانان او پیغلې کوچني ماشومان د همغه لپاره ډیر ښه لیسې لري او مکتبونه ښوونځي لري پهلوانی بوسکشی نیزه بازی دغه ولایت سیمه ایز لوبې دي چې ځوانان تل په مختلفو وختونو کې لوبوي او همدارنګه ویلی سو چې د کندز د قلعه زال او د کندز د زړې کڼولې تاریخي آبادات دغه ولایت تشکیلوي پخوا د بودیزم د دورې کې هم دغلته بودیزم دین ډیر مروج و او ډیری خلک په دغه دین باندې و او د هغه وخت اتقا اثر هم ډیر زیات په دغه ولایت کې موندل شوي دي پاتې دي او په دې ولایت کې د ګل آفتاب پرست وریجې کنځلې او زغر ښه حاصل ورکوي او تقریبا 40 کاله د پنبې لومړۍ درجه تولید ولایت همدغه د کندز ولایت و چې هم په د هیواد په سطحه او هم په بین المللي سطحه باندې دغه پنبه بېلابېلو هیوادونو ته صادرېدله نو د کندز په هکله که څومره هم خبرې وکړو بیا هم کمې دي زښته زیات معلومات دي زښته زیات ښکلا لري وخت کم دی او همدغه لږ باندې نو تاسو هم اکتفا وکوئ او که نور مثلا طبعا هر څوک غواړي د خپل ولایت په باره کې ډېر معلومات ولري نو تاسو کولی شئ په ګوګل کې هغه معلومات یې واخلئ یا داسې خپله لاړ شئ خپل ولایت ته وګورئ له نږدې نه معلومات به هم ډېر شي او که غوښتل مو راتلونکی کې بیا مونږ نور معلومات هم نور معلومات هم وو که چېرته ستاسو غوښتنه یا داسې مثلا کومه سیمه تاسو غواړئ مونږ درته معرفي کړم تاسو د خبرونې نمبر تاسو د ټلویزیونونو په سکرینونو باندې راځي کولی شئ ورته مسج کړئ راته به انشاءالله موږ حتمن د مغې سیمې په باره کې تاسو ته معلومات تیاروو او اوس هم ډېر به لرې نه ځو له کابل نه همدغه ځای نه اسینی سټوډیو نه پغمان ته ولاړ شو صحیح د پغمان ولسوالۍ په باره کې غواړم لیدونکو درته معلومات درکړم چې طبعا د کابل یو له غوره ولسوالۍ څخه ده هغه ولسوالۍ چې ډېر زیات مینهوال لري ډېر زیات خلق ورزی د چکر د پاره د میلی د پاره او غوړم درته هم چې د پغمان ولسوالی د افغانستان په کابل ولایت کې د پراته د چې د پغمان ولسوالی له مرکز څخه نه د چارته له څلور لارې څخه چې د کابل مرکزی نقطه د لغینه 25 کیلومتره واټن کې پراته ده چې دا په کابل ولایت کې او همچنان د دوه ډیری لوی شنې درې لري یو خپل د پغمان دره او یو بل دره هم درې په شی ورته وایي چې ډیر زیات سرسبز دي شنې دي او معمولا خلک هم چې ورزي د میلې دپاره هم دغو دوو درو ته ورزي او غواړم د دې تر څنګ درته ووایم چې دا ډېرې ښایسته په زړه پورې غونډۍ هم لري چې دا غونډۍ یې د شیخ میرکلا تر څنګ موقعیت لري او د اونۍ په پای کې معمولا ډېر زیات خلک ورزي له کابل نه له نورو سیمو نه حتی له
بهر نه کوم کسان چې د افغانستان د لیدلو لپاره راځي پخمان ته خامخا یو ځل سر ښکاره کوي او هلته د چکر لپاره ورځي. او مڼه هغه میوه ده چې دلته ډېر ښه حاصل ورکوي. د پخمان مڼې ډېرې مشهوره دي، خوږې دي او په ډېر ښه قیمت سره یې تجاران اخلي او هغه بازار ته وړاندې کوي. او همداسې باید ووایم چې غرونه یې ډېر زیات لوړ دي او د ژمي په موسم کې ډېر ساړه لري ځان سره، واوره پکې ډېره زیاته ورېږي او د پغمان ولسوالۍ یو له سړو سیمو څخه ده. د کابل چې همدغه ساړه یم چې دي حسینې یو خاص ښکلا ورکوي په پسرلي کې او په اوړي کې. دې سیمې ته چې د پغمان هوا بیا بیخي په اوړي کې مشهوره وي، داسې ده که نه په اوړي کې هم چې اصلا پاکې ته ضرورت نشته، نو دومره هوا نه ګرمېږي چې باید هلته څوک. او فرشته جانې که متوجه شوې اوسئ یا د فکر شوې اوسئ، ډېری کله کابل میچې خلک یا هغه خلک چې د پغمان ته نږدې په دغه د کابل په سیمو کې پرته دي او ژوند کوي، عموما مثال د پغمان غرونه دي چې زمی راځي هم وایي هغه د پغمان په غرونو واوره وشوله. او چې کله هم اوړی کېږي هغه وخت چې ګرمي کېږي بیا وایي چې نه تر اوسه هوا دومره نه ده ګرمه شوې، ځکه د پغمان په غرونو واوره لا پرته ده. یعنې بیخي یو دقیق ادراس ده د دې لپاره چې خلک له هغه ځای نه معلومیدواورپېژندنه وکړي تاړو تاوده تینا معلوم کی. نو پغمان ډیره خاولس ولې د چکر د پاره تا باندې ډوډۍ مکسر ډیر خلک ورغلی حتمان یو واري، هغه کسان چې په کابل کې دي خو حتمان یو ور ورغلی دی او په بیا بیا باندې ارزي پدې ته انسان ورته او حالت لیدنه کې څومره خیسته شنه فضا لري. او بل دا چې هغه خلک چې هلته دي واقعا ډیر میمانواز دي د پغمان ولسوالۍ خلک. زه د دې شاهد یم چې کله ځي خلک پغمان ولسوالۍ ته د چکر د پاره د یاد میلی د پاره هغه باغونه چې دغه شخصي دی او په کس پورې تړاو لري، یعنی دولتي سهم هاته نه دي، خلک ورځي هلته میلې کې یا دغه د باغونو نه میوې راشکوي خو اصلا چاته حتی په تریو تندي باندې ګورم نه. دا د دوی د سخاوتمنده او دوی د میوانوازي نښه ده. خبرونه دوام لري، اوس هم د لنډه شاین د می واره رسېدلی دی. تاسو محمد ملتیا وکړئ، اوس هم لنډه دمه اخلو. قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. د رکسانا د خپرونې دوام دی او د ښکلا برخې ته راورسېدلو، هغه برخه چې مطمئنه یم ډېری کله به ګلونه خویندې ورته په تمه اوسي چې بیا به څه وخت د جمعې شپه کېږي د رکسانا خپرونه پیل کېږي او حسینه ورو حفظه به د ښکلا په برخه کې څه راوړي او څه چمتووالی به نیولی وي. هوا ورځ تر بلې د سړېدو په حالت کې ده او په دغه وخت کې هم عموما موږ تاسې هڅه کوو چې ګرمې جامې واغوندو، ګرم کالي واغوندو. نو د همغ لپاره هم رو حفظه جانې ډېر زیات زحمت ویستلی تللې ده او ګرم جامې راوړې دي، هغه څه چې په بازار کې دي، هغه څه چې ډېری نجونې خوښوي. دا چې کوم رنګونه دي، کوم ډیزاینونه دي، وطني تولیدات دي که بهرني دي، رو حفظه جان سر په ګډه تاسو ته وړاندې کوو. اسینه جان قن، ما همچنان بازم یک سلام مجدد بر دوستای ما که ما را بیننده هستن. اسینه جان، نظر به فصل سال خب طبعا دیگه لباس ها تغییر میکنه، مدل تغییر میکنه، ما مجبور هستیم که مثال تغییر بدیم. تغییرات در زندگی همه روزه میه، اما نظر به فصل سال خوب بیخی میایه. ما خواستیم که این بار چون در برنامه قبلی زیادتر وقت ما ماسک داشتیم، زیادتر دوستان خواهش کردن که شما باید در بر ما لباس به معرفی بگیرین. خب ما چیزی که در بازار مود بود و آمده بود دخترها خوش داشت ما هم برشان آوردیم در نظر گرفتیم. خواه سینا جان قن، لباس ها فرق میکنه، مودل ها فرق میکنه، هر که ذوق مختلف داره دخیقا. بازار می یکی پیران دراز خوش میکنه، یکی کوتاه خوش میکنه، خو استایل است، استایل هایی که متفاوت است، هر کس نظر به ذوق خود علاقه خود انتخاب داره. ما هم خواستم برای دوستای ما لباس های رنگارنگ بیارم، اما برای دوستا بگیم که ذوقاتون مختلف از که نیفهم که ذوق ما و شما چقدر هم ربط داره بله. اما بر شما لباسای به معرفی گرفتیم که هم میتونین همراه شلوار استفاده کنین، همچنان میتونین همراه دامن. خودت ذاتر کدام لباسا را علاقه داری که مثال در نظر به فصل خزان استفاده کنی؟ رو حفظه جان، عموما از ما جماعت ده د کال په څلورو فصلونو کې زه اوږده کمیسونه استفاده کوم، حتی په کور کې، حتی په میلمستیاو کې، حتی په دفتر کې. زما همدغه په مسله ستایل دی. په یخ کې، په ژمي کې هم عموما همدغه اوږده جامې اغوندم. اوس له نیکه مرغه ډېرې ښې ټوټې راغلي دي، مثلا اوس به لیدونکو ته موږ هم وښیو. یوازې پخوا بخمل و چې بخمل به په ژمي کې او په مني کې موږ کولی شوی چې د ګرمۍ لپاره استفاده کړو، ولې اوس خوشبخت وقتنه بیلا بیل
ټوټي راغلي دي بازار ته څنګه کولای شو هغه واخلو هم کمیسونه ورنه وګړو هم په تیار هغه جامع هغه کمیسونه چې په بازار کې البته افغاني خیاطان هغه ګنډل دي هغه بازار کې پیدا کیږي چې هغه ټوټي به هم وسه سروه چې وازه بخمل نه بلکې متفاوت ټوټي کولای شو چې کلی کلی کمیسونه ورنه جوړ کړو. بر حسینا جان بگویم که ما خوشبختانه کشور ما روز به روز برای آلت پیشرفت هستن دیگه از اینجا نیت باورش نمیشه که چندین لباس که ما میخوایم به معرفی بگیریم کمی تولیدات خود افغانستان هست. میگم که روزا باورم نمیشه راستی حقیقت میگم چیزی که هست ما چیزی که به دوستا به معرفی میگیم شاید یک تا یا دو تاش که مثال بیرون از افغانستان باشه اما لباسای زیاد ما که به معرفی میگیریم از خود کشور خود ما از افغانستان میباشه. خوب است ما تو خدمت کنیم که تا که بتونه اقتصاد افغانستان رشد کنه بره به طرف بالا. خب از اینجا معرفی بکن میربانی؟ خب از اینا جان قن این کس یک پرتغال که بسیار کوتا بگویم که زیادتر دخترای سنای 16 17 14 خوش میکنن اما تکه یکش تکه بخمل می باشه اما از زور احساس فکر میکنه که تکه جیر باشه نه اما بخمل است. بخمل است امره چرم کار شدم بسیار یک پیسک مقبول داره دو جیب داره زنجیرک داره مثال میتونن همراه شلوار هم استفاده کنین خود ذوق مختلف است یعنی میتونین همراه پیران هم استفاده کنین خود دفتنی سه یک دفعه میری به طرف بازار بیا کمی چیز استفاده کنین بپوشین. بله او ده دست چیز رو مونگه دیر خواسته ده حجاب پسر هم استفاده که ولیسو زکه واسه مومن مونگه حجاب آقون رو راحت های و بازار که وظیفه که هر چیشی وسی ولی حجاب یخ پل یخوی اما دیر راحت که دست تر سر وخو دیر خواسته کاری او حجاب مخ کلی آها بسیار دیزاینک مقبول است و رنگه که بسیار مقبول داره که قوایی و سیاه میکس شده من زیادتر علاقه من به سیاه هستم که من در لباس که سیاه کار شده باشه و هم باز خوش میگه او را بسو هم دی خواهد در هم دیری و خواسته تاست به فکر کهوی چه یالانزه که عموما یالانون پر دی توته بانده جوری گی ولی دیو دیر خواسته سرپتلونی ور طویل سو دیر خواسته رنگ سنگینه عموما هم پیغل انجونی ور نیستفاده که ولیسی هم کسان چه عمرونه لکسه دیر وی زکه دست رنگونه ترکیب سویدی چه هر سن تخکولاور بخی لیدون که پخوار دیره کلا بچی دقا شطوری رنگونه یا مثلا نخوتی رنگونه یا تو رنگونه به چی چای استفاده کل وای دخو عمر دیر زیاد دی یا مثلا جونو بویل چی زخو زرا نیم چی دست رنگونه ولی اوس مو که فکر سوی اوس عموما پیغل انجونه هم دقا خیسته خیسته رنگونه دی چی دیر زیاد علاقه من لری او دیر خواهی گیب نو ډیر ښایسته دی او ښه مناسبه کولی شو چې هم تور ټکری ورسره استفاده کړو هم خپله په دې رنګ او په مختلفو ډیزاینونو یې مونږ استفاده کړو البته ښه ګرم دی د دغه فصل لپاره د نسو ویلی چې ژمي لپاره ولې د مني لپاره ډیر ښه جنسیت لري او ډیر ښه مناسب دی. اسینا جان قن بسیار یک رنگه که سنگین داره نی؟ اما هر جایی که برن خانم ها علاقه من به لباس هایی هستن که خود نظر فرق میکنه مثلا مراسم های عروسی یا که میباشه رنگ های شوخ میپوشن اما زیادتر خوش دارن که رنگ های سنگین استفاده کنن. بله. مگم خوبی در کجاست خب که میرین لباس خریداری میکنی خوب است نظر به سابقه نظر به قدیم یعنی بگیم که مدل های به بازار نظر میشه که به خاص دل خود مشتری میباشه میری مثال مدل تا نشان میدی که ممی لباس هم میخوایم میگه اینه به ظرف دو روز سه روز ما به شما چی میکنیم؟ آماده میکنیم. این همچنان رنگک ماشی است که خود ساخت خود افغانستان است بسیار مقبول آماده شده که بعد دوستا میشه په یخنقاق دارم. بله واقعا خواسته پده دی چی در رنگ دیر خوله دی او پده که هم مایه نمیلی دونو که چی ده هر مدل لپاره برابره گی یعنی دمی تردی ویلی چی هم وور سایزی هم غر سایزی موجوده وی او دیر راحته که ولی سو مونگا دی دیگه فصل لپاره ورنه استفاده اکرو دی ترسنگ زبه ده قبل جاکر در توه تا کولی سو مونگا دی راحت دی خپل و جامو پر سر او یا هم دی لمن و پر سر ده ورنه استفاده اکرو خواسته رنگ لری او دیر که پشمیگه که دی ډیر ښه ګرم دی ولی جنسیت ښه دی او هیڅکله هم پټ نه باسي تر ډیره م په فکر یې که چیرې تاسو له بازار څخه توکي اخلئ که چیرې ټوټه یې داسې په دې ډول اواره وه هغه هیڅکله پټ نه باسي ولی که ټوټه یې داسې برآمدګي درلودله نو هغه حتما پټ باسي او دا د هغو جاکټونو له ډر څخه ده چې دا پټ نه باسي بلکې هر څومره چې مونږ یې مینځو هماغومره ښکلی کیږي تر ټولو مهمه ده چې د ژمي جامې عموماً سرخ داره دخترها زیادتر سرخ خوش داره دیگه ای هم چون رنگ زرد است که بر دوستا بگیم که یک جاکتک بسیار خوب مقبول است شیک است زیبا است و
خصوصا دختر خانم ها قمن گفتم بدنگاه شخ می باشه دیگه جیبکای بغل داره بله مثلا یک شیپک مقبول ساده است میتونین همراه شلوار یا استفاده کنین مثلا یک لباسک منظم است دیر خسته لباسو یو بل بیا هم جاکت بر تو جاکت بل دیزاین ته صدا خوشبخت نه زمون د افغانستان تولید دی او ډیر ښه ترکیب دی ډیر ښایسته رنگ ډیر ښه غټ یالان دی کولی سو سې دی لمنو پر سر ورنه استفاده وکړو او یا هم د جامو پر سر مزین کسان پنجابی اغوندي ولی کله چې چیرې زی یخ وي کولی سې ډیر ښایسته دی او سنگین رنگ واخلي او هغه وکړوي استفاده کړي او ونه ګټه واخلي تاسو ګورئ چې ډېر ښایسته شیپ لري لستونې هم لنډ دي دی دل پر چې حتما باید لاندې نور لباس استفاده سي او پر سر ده ډېر ښایسته ډیزاین دی سور او جیګری ترکیب رنگای مختلف هم داره یعنی بانجانی سیا گلابی هر رنگ بخواین ما خواستم رنگ جیگری و سرخش با دوستا به نمایش بله. بتیم زکر زخپراونه مورنگی نده غورو چی خیسته خیسته ده ده خیتم زامت و باس پلاش که در وقت لولی دون که تایم مری فکره ده چه رکسانه خپراونه رنگی نده مونگه هم غورو چی مختلف رنگونو بانده تو کجا رو اتواس در مری فکر چی یه همچنان یک جاکتک رنگه که نارنجی است مایل به نارنجی هستن بسیار ساده است اما شیک بسیار مقبول است. خاله حسینه جان شما میتونید که با سر ایجاب یا دامن شروال استفاده کنین خصوصا این برای سنای 17 18 سنای دختر خانم ها بسیار زیبا میگه. ما تو دیگه استفاده نکنیم. آها. اما ما توصیه ما هست که شما میتونید استفاده کنید بله ایده که ساده رنگونه تور رنگه او یا هم نور ساده رنگونه که ولی چیزی هر چکر نگت واخلی قدرمون لیدون که هر حقیقت چیزی ده هیواد تولید موده ای که حقا محفلی جمعی وسی که حقا دورازی چی مونگ استفاده رو نکه او دیر اخیر چی مونگ خپل و افغانی تولیدات چی گت واخلو و افغانی تولیدات تمو و دور کدزه که چیز مونگ دیره خواین دیده چی وز حقوی پکورونو که دی او خیاتی که وی او ده هم ده خیاطی چې خپل نفقه برابروي څومره ښه ده چې موږ ترکیه او ایرانی ونه پیم څه جامو پر ځای چې هماغه ده جامې چې هر څومره سي دی وکړلن ډېرېږي نه نو ولې افغاني توک استفاده نه کړو چې هم ښکلی ډېره ده او هم به خپلو هیوادوالو سره مرسته کړې اوسي چې هغوی خیاطي کوي زحمت وباسي او موږ هم د هماغو توکو څخه استفاده وکړو نو کوشش باید وکړو چې حتما خپلو افغاني تولیداتو څخه استفاده وکړو تر څو خپل هیواد مو نه خپل هیواد مو په خپله جوړولی شو ګلونو لیدونکو خپرونه دوام لري ملتیا مو وکړئ که تاسو هم غواړئ چې کوم توکي چې ستاسو په خوښه دي هغه معرفي کړو نو حتما موږ ته کومنټ وکړئ اوس هم لنډه شندمه واخلو بیا هم له موږ سره پاتې شئ لیدون کوم خره خلاص د خبرونې برخه ته د خبرونې د ورستې برخه د پدې برخه کې هم زه حسینه و هم داسې د رابزا جان به مستو سره د خبرېتري ولا رو هم داسې طبعا نو مجلس د خويندو سره د همکارانو سره تاسو سره ډیر زیات خوګل کې څنګه تاسو په خپل کورونه کې راځي خپل کورونه سره مجلس کوي یعنی ډیر ختیږي حسینه هغه وخت کوم چې کله ما خوستان خپل کورونه سره څوک ناست یا هم داسې چای خوری مجلس که خدای دیو که چه دغه تلپات خوشحالی ستاسو پا کورونو که ستاسو دخپلوانو سره همیشه نی تلپات ستاسو پا کورونو که هم داسیم یو شیر در تمیلی کلای در اختیوز مورتا پام سو ازیر ایسی ده وای لکه غرونه پورتا کیگو لکه شگی را نریگو لکه غرونه پورتا کیگو لکه شگی را خواییگو عجیبه غنده ملتیو ولاریگو او نریگو افغاران دغه سی ملت سی دوی یو نیموار وګوري دومره متاسفانه هر څه د تاریخ په اوږدو کې دوی خپل بایللي څه تا هیڅ هم د دوی په لاس کې نه دي پاتې بالاخره بیرته دوی په خپلو خپو درېدلي دي دومره څه یې کړي دي دومره څه یې لاسته راوړي دي څه تا دنیاوال ورته ګوته په غاښ باندې پاتې شوي دي لکه یو مثال که زه ورکړم وړکی حسینې هغه دغه ده زموږ استاسو د کرکټ ملي ټیم ده مونږ او تاسو درې لوبې چې کومې وګټلې که نه څه موده وړاندې د ډېرو سترو ټیمونه چې هغه ډېرې مهمې وې د افغانانو لپاره البته د نورو لوبو تر څنګ ده درې واقعا مهمې وې خو افغانانو معمولا ټولې لوبې اکثر ډېرې ګټلې خو دا درې ډېر ستر ټیمونه وو کوم چې دوی په نور کله یعنی نړیوال کپونه له ځانه سره راوړي خپلو هیوادونو ته داسې او شاید له سلو کلو ډېر کېږي چې هر یو یې د کرکټ تاریخ لري تاریخچه لري نو د داسې ټیمونو ماتول ډېر لوړ افتخار د افغانانو دپاره د کرکټ تر څنګ موږ په هر برخه کې دا مې مثال ورکړه چې افغانان ډېر زر په پښو درېدلي دي بېرته یې خپل ځانونه سنبال کړي دي
ډیر لوی خبره ده او دا درېدل او د پرمختګ هم د څه نشته خلی د اتفاق نه د یووالي نه د ورورۍ نه مثلا هم دا د کرکټ مثال ته ورکې دي تر څنګه مونږ کراسو د خبرونې په لومړی کې ما هم اشاره ورته وکړه د هرات زلزلې ته ګوره هرات کې زلزله رامنځته سه ټول افغانستان وښورېده ټول افغانستان تر پکتیا او تر ګردیز او تر کابل او تر کوم کوم ځایو خلک په همدې کوښښ کې وکړه څه باید وکړو څنګه باید تر هراته ځان ور ورسوو حتی هغه افغانان چې بهر له افغانستانه دقیقا که چیرې فرشته جان مونږ همدغه د هرات په وړاندې چې دومره یو احساس مو درلوده چې هلته زمونږ یوه خورکۍ هلته زمونږ ګلالي ماشومان هلته زمونږ ورونه څومره غمیزې تېرې کړلې که همدغه احساس د ټول افغانستان په وړاندې ولرو او همیشه اتفاق ولرو یووالی ولرو او داسې کارونه وکړو چې د هېواد د پرمختګ لامل ورسوي نو فکر وکړه چې افغانستان به چیرې ورسیږي د یو هرات لپاره ټول افغانستان څومره وځورېد او ځورېږي که همداسې د خپل هېواد لپاره مونږ همیشه احساس ولرو او وځورېږو د هېواد په ښکلا کې مو د هېواد په پرمختګ کې په تعلیمي برخه کې په هره برخه کې خپل نقش ادا کړو نو هېڅکله ونه وایو چې زه بل څوک کوي مثلا په لاره ځو یو څه نوشي جان کوو پوټکی یا پاکټ یا قوطۍ اچوو زړه مو ټول چې زه ښاروالۍ طرف سي دغه احساس له منځه ویسو او وایو چې بل څوک نشته خپله باید خپل نقش ادا کړو هماغه ده چې هېواد مو هم پرمختګ کوي هم ترقي کوي او هم بل له نړۍ سره ځان سیال کړو انیرو حفظه جان تر است سینا جان قنال اگه ما از خود شروع نکنیم به جامعه جو ختم نمیشه دقیقا حالا گفتی صحبت های حسینا جان ما همیشه میگیم خانواده خود نیم مثال میگه اینا مت ملت خود در نظر میگیره حسینا جان گفت که مثال این در شهر ایراد که زلزله شد تمام ولایت ها ایا جان اندیش چی کنیم یعنی چطور بتانیم اونجا را کمک کنیم وقتی که کرکت ما برنده شد یعنی اون احساس خوشی خود میمتیم چطور بیان کنیم یعنی چطور نشان بتیم که ما احساس داریم یعنی ما شما ملت ما مثل همو خانواده ما هست که ما به ملت خود مهر داریم یا مو احساس که داریم بیان کردنش سخت است اما میتونیم مثال با خوشی های خود نشان بتیم که ما واقعیت ملت خود دوست داریم اما چی خوب است که همیشه همبسته باشیم امیجا نشان داد که ما افغان ها ایج وقت در بین خود قوم پرستی نداریم بله او حقا کسان هم سی قوم پرستی کوی یا هم په هر برخه کې یو مشکل را منځته کوي الله پاک د هدایت ورته وکړي د افغانستان څه خراب سوی ده او په زلزل له منځه تللی ده دلیل یې همدغه بې اتفاقي و څومره کله چې اتفاق ولرو اول خپل کلی جوړ کړو د کلي څخه ورو ورو خپل ولایت په سطحه د خپل هېواد په سطحه پرمختګ وکړو کار وکړو هغه څه مو چې زده دي نورو ته یې وښیو تر ډېره پورې ځینې وخت ځینې کسان دي وایي میمزرما هر څه زما که چې زده دي او وایي چې بل چاته یې ورزده کوو هېڅ امکان نه لري ښه ده چې هغه څه چې ځان لپاره خوښوو هغه څه مو چې زده دي نورو ته یې هم ورسوو تر څو په ګډه سره یو ځای پرمختګ وکړو خو خیر دا بیا فرق کوي که نه ځینې سی ده ډېر کسان داسې دي خو ولې شکر په دې چې یو تعداد مونږ ښه کسان هم لرو که نه چې هغوی بیا مثلا هغه څه چې زده دي هغه څه قرباني کوي هم د نورو دپاره یو نیم کله حتی سر لا پاتې دي ته چې نورو ته یې ورسده کي او دا ډېره ښه ده زه سوچ دا کوم نه هغه د یو دانشمند خبره ده وایي دنیا ډېره لویه ده هر څوک ځان ته ځای لري خو متاسفانه ځینې کسان پسې دي چې خپل حقیقي ځای پیدا کړي د نورو ځای پسې ګرځي چې ویني چې دا اصلا صحیح کار نه ده نو خیر ده هر څه با خدای پاک سم کې انشاءالله سي او زه سوچ دا کوم یو ورځ به انشاءالله موږ او تاسو ټول هرې هیلې ته که د افغانستان په تړه وي که زموږ د شخصي ژوند په تړه وي زه ډاډه یم انشاءالله سي ټول به رسېږو خپلو هیلو ته ځکه د الله تعالی وعده همدا ده که نه چې زه به خپل هر بنده خپلو هیلو ته یې رسوم فرق نه کوي که چېرته ونه رسېږو اجر او پاداش به حتما یو حکمت به پکې وي هغه څه چې په ژوند کې لرو هغه د الله پاک لور څخه یو رحمت او نعمت به موږ باندې هغه څه چې هم تر اوسه مو ورته نه یو رسېدلې شاید د الله پاک حکمت به پکې وي بنده په خپل خیر نه پوهېږي لیدونکو ډېری کسان کله په ځانګړې توګه ځوانان او نوي ځوانان کله چې یو څه یې لاسته رانیسي بیا نو ډېر زیات ناهیلي کېږي چې دا په ژوند کې هېڅ ښه نه ده ناهیلي د الله پاک په دربار کې هېڅ خوشایند کلمه نه ده نو هر څه مو چې لاسته راوړل ډېره ښه ده چې د الله پاک شکر گزاره اوسو چې مو هم چې لاسته رانه وړل په دې نظر باندې اوسو چې حتمن د الله پاک یو حکمت به پکې نغښتی وي خبرونه مو متاسفانه ورو ورو وروستۍ شېبو ته راورسېدله ای کاش لږ ډېر وخت مو درلودلی چې له تاسو سره وای خو بنډار مو درسره کړی وای هیله من یو هغه څه مو چې تاسو ته وړاندې کړل د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي بلکل او د لیدونکو ستاسو ډېره مننه کوم بیا هم او همداسې د خپلو مېلمنو چې راغلل زموږ خپرونې ته خپرونه یې رنګینه کړې ده دوی یو ځل بیا ډېره مننه کوم چې راغله خپرونې ته او ته سینېرو او ځي همداسې کوم کسان چې زموږ د خپرونې په ثبت کې موږ سره مرسته کوي د دوی ټولو نه ډېره زیاته مننه کوم چېرته هم سي خوشحاله آبادي او تاسو هم چېرته خوشحاله دي آبادي ستاسو دپاره
همیشه نه صحت او روغتیا هیله لرو یو ځل بیا چې تاسو په درنه خدمت کې حاضرېږو تاسو ټول پولیو بخون کې څښتن تلاس پورو الله مل خوشاله شپه د خپلو کورنیو سره راحته شیبې ولرئ او په خپلو دعاګانو کې د رکسانه ټول ټیم یاد ساتئ.